سو چې کوڅه کې باندې څوک مخه لرال میډم سکه زر 2000 به راکړي چې وسره له مخه لرال شي سکه مېرور ما خو کار پرې خدي په مخه دي خاص 100 روپۍ نه راکړي څوک بغړی ګیرو را څوک په چلی ګیرو را زبنګ د کمی تور سره نه حکومت ته پوسو کو چې تاسو بلې دی روزګار تر هوتی ما ته زما تخپل کور بندې ولی بندې ما چا سي چل کړې دي په مردان کې کوڅه په کوڅه چکل ده کوڅه په کوڅه کې ساقي خانه ده چا بند کړل الله تخکار ده تاسو نه پټم پدې جنکو پدې فن کې مې جوړ کړې دي خپل کور به جوړ کو دا غزه یو دوه درې الکان سړی دي خم ګیرور مولیان دي غي د داغي طالبې مې نه منلې اغي طالبې مې نه اغي به ما ته به مونږ کور ته بوزا بل بل راولي مونږ راولا اغه مې نه راوستل دا غي د لاس زده کور نه در پدر شو ما خلک په مونږ راغې مونږه سمسار کړلو الله دې راسره حکومت داسې کار وکړي چې بس دا دوه بچی مې دي یو ځم تیل دې را باندې واړي مړم دي کې بس زه په دې ژوند نور نیم خوشحال نو د جمعې پر ورځ دې خلکو پسې ما قرآن مجید بار کړ ما ورته ویې دې قرآن ته وګورئ زموږه مه سمساروئ موږه مه شړئ د دې خپل کور نه موږه مه سیزئ هغه قرآن مجید ته هغې خلکو ونه کتل په موږ باندې د ګټو پاران جوړ کړ زه د دغې آواز وچتوم چې ماله دې دغه خلک ګرفتار کړی شي زما خو زندگی ده زم خزم کنه ټول عمر خو زه په دې جړاګانو کې نشم تیرول چې در طرف نه زما زندگی ګرانه ده ته ته په دې خوست جامو کې پدار علي یو بل دا سامانونه راکړي دي کې کور خلکو سیزل کو سیزل کور له خلکو سیزل او کور نه گیټو نه را پس خلکو مات کړي خلکو په ګټو سمسار کړي مشہور ماہر عملیات و تعویذات پیر سید فیروز شاہ ہر کام 100% گارنٹی کے ساتھ محبت میں ناکامی کاروبار میں رکاوٹ گھریلو جھگڑے میاں بیوی بے اختلافات بیرونی سفر میں رکاوٹ اولاد کا نہ ہونا ہر مسئلے کا حل گارنٹی کے ساتھ ہوگا ایڈریس پشاور سٹی جی ٹی روڈ جی پختون زخم حکم زندگی را سر نکینی حساب تا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو مرادری کاٹ لیں گے ماں پرواز ٹی وی لکھوا او نن موجود ماں پ مردان مایا رکلی کے قدرمنو زمونږ همیشه دغه کوشش دغه حسوی چې د معاشري کې کوم ناتوان خلک دي کوم غریب خلک دي کوم بیوسه خلک دي کوم دردیدری خلک دي دا غوی आवाज روچت کو استادو مخه تاکیدو نن چې زه کوم کورنۍ کې ناسما غوی باندې ډیر زیات سخت تیر شي ډیر زیات تکلیفونه تیر شي دا یو هنرمند ده د پښتو د ډرامو لپاره باید دوی مخکې کار کو ډیر زیات حلی زلی کړي ډیر زیات کار کړي د پښتو د ډرامې لپاره او اوسې د شو بزنس د فن توبه ایستې ده قدرمنو اللہ تعالیٰ ہم ٹول غٹ غٹ گناہ معاف کی چھ انسان پہ سچ دل سرا توبو باسی پہ صحیح جڑ سرا توبو باسی اللہ تعالیٰ ہر گناہ معاف کی دے میڈم ہم توبہ استدا پہ صحیح جڑ سرا توبہ استدا دا وچ ما شو بسپری خے قدرمنو زم گا آغا خبر دا کنا چھ تنقید ہر انسان کی چھ دا ڈم دا دا ایکٹنگ کی دا ڈرامو کی کار کی دادا کی دادا کی کچھ کلا غدا فیلڈ نہ اخواشی نو سو سر یو روپے امداد نہ کی نی سو تپوس کی نی سو پختہ نہ کی ادے میڈم سر خبر کی السلام علیکم وعلیکم السلام میڈم درا تو وستا سنوم سدی زما شازیہ شازیہ جی دکم زے ثواب یو دل تمردان کی مشل کا لو شدل تپات کی مردان کی پات کی ہاں جی تاسو کم وقت کی پڈرامو کی کار کڑے دی زما خوشل پنځش کالو شو چې ما دغه فن نه توبه باسه له خیبر کې می کار کړی دی پی ٹی وی نیشنل کې می کار کړی دی او پن میم کړی دی هر سنه می پن او ډرامو نه هم شل پنځر لس کالو شو چې ما توبه باسه له دا بیا خو هغه خلکو چې بیا به زنه پرې خو دم بیا به ما سره جنې کې پروګرامونه لګلې را لګلې دا غینه میم توبه باسه له دا میا شو شو چې ما بل یو نیوز والا اللہ دے والا قدر عزت ور کی اللہ دے سرستا کامیاب کی اگر آگے زما آواز اوچت کو غتما پا قرآن لاس کی خود ہر سم پر خود شکر الحمدللہ اسرا باندے دا اللہ پزل دے خپل منزو دس کم یو را کئی بل را کئی خو سخت را باندے رو رڈی ری تیری شوی دی اس عمر باندے تیری کی زما دا جون شاہ تو نخ پلو تپوس کھڑے دے نمی پردے تپوس کھڑے دے پا جون کی میں ارا سخت برداشت کھڑے دا کو چاہ تا میں دی ویلی اس ارا خبر زکا کم چی بس جبوی ویل وقت د ویلو راغې کومې پجبن کې مې هر سنگه سختې تیرې کړې دي هر سنگه د خلکو خبرې مې وړې دي د هر چا رټل مې وړې دي هر چا راته سپک کتلې دي اوس مې خپل کور جوړ کړی دی خپل په دې الو زلو کې مې جوړ کړ په دې سختو کې مې جوړ کړ هغې نه خپل د هغې نه د هغې چم خلکو را شړلې یم چې دا دا فن کوي په قرآن مې ورته لاس کې خو د خپل کور نه خپل کور نه خلکو را شړلې یم
دا و زما د کرای کور دی ورکو ما زوی می د ما زوره د خپل پیسو غستیو ما خپل پیسو جوړ کړي پدې فن کې می جوړ کړي دی الله تخکاره د تاسو نه پټم پدې جنکو پدې فن کې می جوړ کړي دی خپل کور به جوړ کو دا غزه یو د درې لکان سړی دی خم ګیرور مولیان دی غي د داغي طالبي می نه منلې اغي طالبي می نه منلې اغي به ما ته وي مون کور ته بوزا بل بل راولي مونږ راواله اغه مين راوستل دا غي د لاس زده کور ندر پدر شو ما خلک په مونږ راغې مونږه سمسار کړلو په مردان کې زده تاسو کوم حکومت ته زما دا درخواست چې په مردان کې کوسه په کوسه کم یو کار نه کیږي کوسه په کوسه چکل دا کوسه په کوسه آیستی کوسه په کوسه نشی دی اغه کیږي صرف زده حکومت ته ښکارا شم ته ټارګټ وي ارزه کې دا غلط کارونه شته خو ته ټارګټ وي او زه د خلکو ټارګټ کړم د موږ د کلی دی خلکو دی څلورو کسو چې د دې مطالبه ما نه منلې په دغه وجه باندې چې موږ کورته بوزا موږ بوزا مې تاسو زما د چم گاون رونه خويندې تاسو په چم گاون کې دا مزه نه کوي اغه لمه به عزت یو کړای په ما د کلی خلک راواچو وز دا دوی م میاشت چې زه د کرای په کورونو کې پاتې کېږم ډي پی او سیبرا سره پکې منډاو والا ډي سپي سیبرا سره پکې منډاو والا د پار هوتی سچوراله پیسل نه کوي او پارهوتی سچول لاله شم زماغه کسان ما سره چې کم ظلم شوی دی غنه گرفتاری زه انصاب غواړم او لغه کسان زوره وردی کوس چللی اغه زوره ورم نه دی پته نه لګی گوخر خان ما سره انصاب کړو داغه خلکو نه داغه وهلو ټکول نه په زخمی لات کې تانی ترا اوستو اسپیټال ته بوتلو گوخر خان موبایل رولې غ سبزلی خان را اوستو پاغه لزل کی مونږ رو باسلو خدا دوی میاشت چې اغه خلک ز پما باندې چې کم خلکو گزارو نه کړی دی کم خلکو مونږ بي عزت کړی زمونږ په کورې پېټرول لړولې دی زما حکومت دا درخواست د پیښور ای جی پی ته د مردان ڈی پی د مردان ڈی پی او ته ای جی پی ته او د سیټی تانی سچو مقدم خان ډی سپی دار سره ټول هر څه کړی دی خدای علاقې دا غي په وس کې نه دا غ پورتی دی زم ما هغه خلک نه گرفتاریږي چې ما سره چا زیاتی کړی دی زه د مردان دی پولیس ته ویم چې پیلا د نوخار په پرشک کې چې کم آیس خرسيږي په بوجو بوجو او ځوانانې خراب کړل د هغه مخنیوي بسوک کوي صرف زم ما مخنیوي کې د چې ما پروګرامونه کول یو ډمو ما دم توپ خو ما دی خلکو ته اوس مې په قران لاس یخې دی هغه خلک مې بیا هم په ما یقین نه کی د کلی خلک قران نه منوي موږ د دې قران نه منو نو دا څنګه حکومت چې یو سړی په پاکستان کې قران مجید نه مني انو هغه څنګه حکومت ته خلک گرفتاری لنی شي دا خو کاپیران دي چې زما قران نه مني زما کلمه نه مني زه د دریو بچو سره کوسه په کوسه ګرځم روجي ما پر وډونو کې ما تکړې ما چې بدغه روزګار کوم مال بچار چا پیسې را کولې دا دوه میاش ما ناری نه ورته رکلې مال چا امداد ما سره ونکو زه امداد هم غواړم خو زه حکومت ته دا درخواست کوم چې ما سره کم ظلم شوی دی زما په کور پېټرول لړیدلی شوی دی مونږ خلکو سمسار کړی په مردان کې کومه ښځه چا سمسار کړه تا ایف آی آر کړی دی ما ایف آی آر کړی دی گوخر خان نه ایف آی آر کړی دی زما په درې مرض هغه بدل شو ایف آی آر زما په تاڼه کې پروت دی زه خپل انصاب غواړم زه د خپل ج چې ما سره کوم خلکو ظلم کړی دی زه د ظلم انصاب غواړم چې دا خلک دې زما گرفتار شي ځکه چې تاڼه وای چې په مونږ کلی راځي کلی تاڼه ته سچو د څه د پاره شوي چې تر کلی نه یاري کی تانه خود کلی د پاره د کنه ته ولی ما سره داسې کی زه درزم زه درزم ټول میاش په تانه کې تیر کړه تاسو بروجی ته کې نهسته موږ ببار کې نهسته ولی موږ د خدای تعالی مخلوق نه یو موږ مسلمانان نه یو ما سره پار طرف ظلم دي زما د ژوند ته پوس سوق نه کې چراغلې دي زما نه چاته پوس کړي چې تا د ژوند سنگ تیر ک سد تیر کړه یو کور کې ما سره سوق دي انصاف په سل نه کې ماتله سوکران لري چې ما سره انصاف ته کې نه چې ته ولی جاړي ستا په ژوند کې سدي یار سپس دي زړه تیروم نن زه کدا خبرې کوم چې زما د پیښور ای جی پی ته د مردان ڈی جی ته دا درخواست چې پیله دی آیس بند کړی شي ځکه چې آیس پر شکه کې خرڅیږي د سخاکوټ یو نازم هغه سپینې سپینې وینو وی ویشته زم نن سپینې سپینې وې مام دې داخله کولی خو زما زندگی ټوله د آیسو د لاسه تبا ده زما زندگی ټوله د نشو د لاسه تبا ده نشو ستا سره څه تعلق دی زما زما نشو دا تعلق ته زم د پیډ خلک کمی دی دای خاوندان ټول نشیا نه آیس مار دی سوق بغډی ګیرو را سوق په چلی ګیرو را د چا خاوندان آیس کینو دی روزګار تر اوتی دی د چا زامن پودرز کی دی روزګار تر اوتی زمنګ د کمی تور سره نه حکومت ته پوسو کچتا سوبلې دی روزګار تر اوتی او داغه مجبور یو یو انسان پتا باندې تنقید کوي چې ته غړې کې تر ډمه ددا کې ددا کې تا ته پوس خدانه کې ته ولې دې ته حکومت رسته ته پوسو کې چې ته دې فنت څنګه راوتې وي څنګه دی کو دا بچی دی په پردو کو سو کې رال ویکل ولې دې دا کارونه وکړه ماته یو سړی کې نه چې زبر ته خپل ژوند مجبوري ویم چې زما دا مجبوري ده زه دې چا نه سغواړم نه ما دا دوه میاشتې توبه په قران د جنکو د خلکو نو باسي د مال الله رزق راک
خوزدا بیان می ددی د پاره کو چې زما سره چې چا زیاتی کړی دی مال د دغه انصاف ملو شي مال دغه کسانو نیول شي مات زما تخپل کور بندې ولی بندې ما چا سي چل کړی دی په مردان کې ګوسه په ګوسه چکل ده ګوسه په ګوسه کې ایس خانه ده ګوسه په ګوسه کې ساکی خانه ده چا بند کړل چا بند کړل کوم حکومت را پاسید کوم ډی پی او را پاسید کوم سی چو را پاسید چې ایس بند کی پر اشکه کې ایس په پونو پونو خرسي کې په 2000 روپے 15 ګرام دي چا بند کړل ولی بند کړل بندي کې چې خلکو خلک نه غډيږي نه چلیږي نه د چا روزګار خرابيږي پهله د منشيات بند کړی شي په پدې حکومت کې د یو ډی جی را پاسي چې دا رشکه بند شي رشکه خو دره ده تا چې کله دغه فن کو دغه هنر کو دغه جنکې ډرامو لا یو سبل سره بوتلی تا به یاران دوستان هم ډیر وسته خپل خپلوان هم ډیر وسته ارس چې کوسه کې بنسو مخه لرال میډم څه کې زر 2000 به راکړي چې وسره له مخه لرا شي څه کې مېرو ما خو کار پرې خې دی په مخه دی خاص 100 روپے نه راکې دار او جی ما د بلال مسجد او د نیر پوتی په شټاپونو کې ماتې کړي دي د خپل کور نه به کور دار دوه میډم چې دی وخت ستا سر په کور کې سوق دی مطلب خاوند رو رو تر بور دی زوی می دی لور می دا یو می وړل لور دا یو می خاون دی خاون می بیمار دی اوم دی آی سو بیمار کړی دی په د پټو پیخ په پټی ولا بند کړی دماغ کې ولا دروازه بند کړی دی نه ولا پړسول دا دازه کزه کچ د آی سو باس نشو خلاف دی دغه وجه خلاف استا په طالب خپل زما یو خاون پودرز کله اغله بغړې دم اغه پودر عمر دا آیس کی حکومت ته بار بار دا درخواست کوم چې آیس بند کی خخ خلک خراب کو خخ زبانان خراب زما دا خاونو یو مرشه دا می بلو کو دا استاد ویم خاونو دا زما دویم خاونو دا زما بچی نشته د سره خپل منډه تر لوام دی ما سره ویو بلم په سخته کې نه دی پریږي پدې تی نه خپم چې نشه وکړل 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 ځانې پکې د کټ کو د کار نه دی د روزګار نه دی نه پړسېدلې د خپو کې دوه پټي بندي دماغو کې بندي زه چاته وځالم حکومت ته ځالم حکومت زما جړاوري کس وکرا ولم زور ته ځالم زما جړاوري ایس حکومت زما د زړه پر یاد نه اوري خو زما حکومت ته بار بار دا درخواست دی ډی جی صاحب ته د مردان د پیښور ای جی پی صاحب ته چې رشکه دې بند کړی شي په مردان کې دې آیس بند کړی شي چې څوک آیسونه سکي څوک یې خرڅوي د هغې ټولو زندګۍ تباه بربادې کړې د ټولو تور سرو زندګۍ تباه شوې د هغې خلاف څوک هم وازنه شو د مخکې چارسده کې اوس د اختر له شو وه ا د چارسده مولوی صاحب لا یو د غور کچیر د شو دی بند شي د فاشي د دادی بیا وین کرو ول لامړو چې سید د په هاشي دا او دا دل د کوم د ایسو اډی دی کمی چکلی دی کمی دا دای خلاف ول आवाज وجت نه د خلاف سو کو وزن وجت د دې خلاف په زه आवाज وجت تم کما سو کو وجنی کمی سو ملکای د دې خلاف په زړه جی سره ودری کم دای جی سره ودری کم چې پهل د ګور مردان کې زه صرف دمه خنوم زه خو صرف خزانم په مردان کې کمی کمی چکلی دي کم خلک دي هغه خو سوکړو باسي د کلو نه چاونه باسل چاور له بچي سمسار نکړو چاول له بچي ونه وشتل زما د غيوز به دي دارا له چا وشتل سالو د زما زور دي هغه ماشوم د کار کسب نه دي دین دي زه دي حکومت ته بار بار درخواست کوم چې ما سره کی نه ما سره خبرو کوي کنه سراکوټ کې هغه سړی بیان کړه وکنه چې څنګه د جمعات نه راکوشنه په شپه کې وښته زمم چې زره دی بیان نه ما سوک مخ کې ملم کی زه په خوشاله خو زما زړه دی خبر وډیر دردول دی ډیره خپګړې دی بچی مې دی هیڅوک را سره وس امداد نه کوي سوک به د ژوند ته پوس نه کوي دی وخت ستاده گذر اوقات مطلب د رزق سو دغه دی کیسه سره نشته بس الله مې سره دی بس هیڅ سره مې نشته تاسو سو خورئ اسکه ایس سره مې نشته دی دا نیوز والا را لراوړي خو هغه هم په ما پړ نه دی کنه یو ټیم برا لراوړي دوه ټیمه برا لراوړي درې ټیمه زما له دې دا ذریعہ سو کو ګوري کنه چې ما باندې ما خدار سفرې خودل هغه وای کنه وای چې مې تور زلف وارو چا با کار او چا واسه غکو هغه تور زلف وکي چې ختم شو هغه ختم شو سو کرا تر په غلار سلامم نه کوي سلامم نه کوي تاړي تلاړ شم انعام جان خان لدی الله ډیر تیر ورکی مقدم خان لدی ورکی چې چار سره امداد کړی دی په دې روزه کې زبې چرته بدو نه ويم خو بس کور می بندي کور می د کور می خراب دی کور کې ممرا له خلق دردونه راکې بار عمر له راکې زه ته کور چې کم دی اوس بندي کې سوچتا بندي موږ ته په دې غوست جامو کې په ځار علی یو بل دا سامانونه راکړي دي کې کور له خلکو سیزل غوسی چې کور له خلکو سیزل او کور نه گیټونه را پس خلکو مات کړي خلکو په ګټو سمسار کړي خلکو را سرار یو زه خلاف چای اکشن نه د اچام نه اچام نه هغه خلک تانه ته چې سې چورو غاړي هغه ماته سې چو په مخ کې لاسونه واچي چې تاسو بدغه کور ته ناراضه نه ایس ورته نه وای ایس ورته ډی پی او سیبل پلالم دو پیری ډی جی سیبل د مردان لالم سیټی تا
تلاړه مینام جان خان ته اغي دغي سره دا علاقه دغي ما سره خپل وس امدادو کی خو زه خو ټول عمر پدې نیم پلا مال خو د حکومت سره ذریعہ راکی ما سره د سوسو کی ما سره د امدادو کی ما سره د کینی مال د کور سم کی مال د کور کول زما خو زندگی د زم خزم کنه ټول عمر خو پدې جړاګانو کې نشم تیرول چې در طرف نه زما زندگی ګرانه ټول زه بار بار حکومت ته دا درخواست کوم چې زما د ظلم خلاف اواز دی اوچت شي کنه او چې ته زدا بچیم نور وجنم او ځانم وجنم نور نه جړل شم مال د یو سو کی او پیسلو کی را دي شي ماته د کینی کما دا غي پیسلی د پاسه سوکړه ما وسم الله ته ځان پرې خدي الله کاله له روزي را کوي زوی می معذور دی په معذور کې زری شک چلی واپس راشي درې سلور سو روپے وروړي زم په گزارو معذور دی اخو چا وشته د سلور د چا وشته دی تا مطلب ستا زندگی ټوله د غمونو کې راستي شي زندگی خو زمان د ژوند چاته پوسره نه کړي رور مې نه کړي مور پلار مې مړ دي اخی نه کړي کور کې مې سو کوم د خیال نه ساتي ک جالب جالب ک خاندم خاندم سوک د چا پروا نه ساتي رورا هر سړی د خپل ځان په غم کې ګرځي زه د خپل ځان په غم کې ګرځم زه به یو سړی ته چې دا کار مه کوه دا هغه به پکې خیری کنه ما ته خلکو وی مه کوه دا کار نو بس ما پکې خیر والله ته پاکه شم کنه زه بل انسان نیم ظاهره زموږ دا کتون کې چیرته دا فنکار دی د خوشحالو ژوند دی خان دی خوشحالي کی دادی مزه چرچی خو دی د نه جون چې کم دی هغه زمونږ ایس جون نه دی زمونږ ډیر جون خراب دی زمونږ اخر زندگی ډیره خراب دی زه بار بار دا حکومت ته زما دا درخواست چې ماته د خپل کور کولاو شي زما د ظلم دا کسان دي گرفتار کړی شي زما ته د ظلم تپوسو شي چې ما ستاسو ته مطالبه نه منله تاسو په ما ټول کلی د سره علي تاسو په ما رالی زما کور ته تلی واچو تاسو ما کره ښځه ولیده که سړی مو لیدل سبزلی خان موږ د کور نه څلور کسه رابار کړو موږ کره نه ښځه او نه سړی ودي د دې نه مخکې په ما چاپې واچولې زه کور کې یوازې ونیسلم د لور د مدرسې نه پولیسو بوتلم جیل مې تیر کړ لکه ما سره د یو مشر راپاسي ما سره دې کینی کنه تا سره اوسه پوره داسې مطلب چاپی د باندې لګې دي تا باندې ثبوت شوی نه اس نه د کلی خلکو ما سره سم نه دي دي ګوخر خان نه باندې چاپا چولې ته پوستیو کوي وې تاسو دین مخ کې د چاپی نه مخ کې بیا ګوخر خان سره دغه د کلی خلک کې ناس ته الله دې ولډې عمر ګوخر خان لور کی او الله دې په غټه درجه په سر کې چې چارا سره زخه غړې دي هغه د کلی دی خلکو سره کې ناس ته غورته وې دا غریب خزه د ځان له منډه تر لوي تاسو به سره امداد کوي چې دا دم توبونه دغه نه کی د چا بچول سوک نه ورکی زما غټه تن خاده زول نه شم ورکول تاسو ول ورکوي چې دا نه کوي وی موږ دې ته نه یو تیار غوت چې دې ته نه یو تیار تاسو خپل کورونه دی د خپل دا خپل قبر کې سملی تاسو خپل کې سملی مال ګوخر خان ار پیسې لخه کړی دا پیسې لدی کې موږ دغه سمسارې دون په زخمی لات کې تانی ته موږ کانو په دغه شی کانو زخل کوشت دا بچی را لښت دي ما کار زما د خواون مور وغیرہ غل وشت ټول موږ سلور کسه د کور لرو باسلیونه موږ کرا سړیونه موږ کرا خځه د جمعې ورځ بچی مونږ شه دغه خلک په مارال ولې رال تاسو په لاره شي ماته وای چې تاسو کور سدي او چې زه خراب کار کوم نو چې ما کرا خزه سړی راشي تاسو پښتانه تاسو ما پسې وربن کې غیر او باسي چې ما کال په دخ کې کلی کې ما یو کال تی مستقل ثبوت چې کله سوکرا شي تاسو راشي کله سوکرا شي تاسو په ما پولیس را واچوي ما سره سړی ګیر کې خزه ګیر کوي تاسو چې په ما دوه پیری راغلی ما کرا سوک نو د جمعې پرز دی خلکو پسې ما قران مجید بار ما ورته وی دی قران ته وګوره زمنګ مسم ساروي منګه مشړی د دې خپل کورنا منګه مسی زی هغه قران مجید تا غي خلکو نه قتل په منګ باندې د ګټو پاران جوړ ک زه دغه आवाज چې تم چې مال د دغه خلک گرفتار کړی شي ما ته د خپل کور چې ما ته خپل کور نه کولاوی غیرت یعنی زبر او با سلیم تاسو مال د خپل کور پیسې راکای او په بیره نه والے په بیره چې څوکلار شي کور قتل ول څوکلار شي روره هغه ته به وی دا کور ماخلی دا په دولس لکه پاتل لکه ایتي واخله نو دا انصاف دی چې غریب شیر بنده پوری خندا کوي کله کدا انصاف یې ماته دي قانون وای چې دا انصاف دي تاسو را اوس پرس کو څوک مطلب ته خوستا مطلب د رزق د غټولو څوک نشتا د امداد څوک نشه کار کول څوک تاسو را څوک امداد کول غواړي تاسو را ډونیشن کول غواړي خپل نمبر کول شي ور کول شي خپل نمبر وایا 0315 44 23 او 0347 96 55 794 زما بل د کار نمبر او د روزګار اغه نه در کوم غز بندوم نه نه بس بس د کدا د ایزی پی سی نمبر می دا د 0349 25 43 45
دا دو نمبر زمان دا مال دی کور والا دی دا دا زمان دی خاون دی آو او دا یو نمبر زمان دی زی پیسی آغا بیمار آغا خدا قد پروتی غبم بیان ور کتا سیو گوری پروتی دورا کلیجی پرسی دلی دا پتی بندی دی سر کی دماغ دورا گا بندی چی کلمی دا روزگار کو شاما مطلب می دوائی لبوتو اغه وس خو زغه دوايان نشم کولې زه دوايان پوره کم کزه د زوی اپریشن پوره کم کزه خپل ځان ساتم کزه کرایان پوره کم خپل کور کې کزه د آیس مغنیوي کم زه سو کم ما ته د حکومت یو لار خو الله دې را سره حکومت داسې کار وکړي چې بس دادو بچی می دی یو زم تیل دې را باندې واړی ملم دی کې بس زه پتی جوان نور نیم خوشحال بالکل زه پتی زندگی نیم خوشحال زه ما په زندگی کې د ګینټي خوشحالي مال چاره نکړه سکون مال چاره نک ټول رس جالم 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 بستلې مستلې د شم زما د لاس په سر د لاس د کې خود زما د زړه د سکون زما د چې څوک مکی نه سکرانه ته پوسو کې د زما هیڅ سره نشته او قدر منو داوا میډم شازیه چې موږ سره خبره ترې وکړې یقینا چې دوی جون ډیر زیات د غمونو او دردونو نه ډیر زیات تکلیفونو نه ډکته د دې خپل کورو تاسو څنګه چې په ویډیو کې دی چې زما خپل کورو په خپل مهنت جوړ کړو زه مې واغسته بیا مې جوړ کړ په خپل مهنت باندې په خپل سټرګل باندې اغه داسې څه کسانو چې زمانه ډیمانډ وکړه ماغه ډیمانډ پوره نه کړ اغه کورې زمانه په زور واغسته زه په کانو وښته ما زما کورته تیلی وو زما کټونه سپابونه مو سي زلو یقینا چې ډیر غټ ظلم زیاتی ډیر زیاتی یقینا چې دا ډیر غریب خزر بهرال دی ما دومره پته نشه چې دا څه دې څه کار کړی څه کار نه دی کړی او دې خپل کیسې په خپل دې پروګرام کې وکړي تاسو واورېدل د دې اوس د کار روزګار څوک نشته یو زوی دی غم مزور دی خاونه دی غم بیمار دی یو ماشوم لور دی یو بل یو لور دی مدوه درې سرور بچی دی خو د کار روزګار د رزق ګټلو څوک نشته نو که تاسو دې سره څوک ډونیشن کولو شي څوک امداد کولو شي دې سره سره هیلپ کولو شي دوی خپل نمبر په سکرین باندې چلیږي دین خپل نمبر په خولي باندې وي زیفه سره نمبر یې موي او که دا څوک چې دا کور د خلکو نه غستی شي نو بیا دې سره رابطه کولو شي ځکه چې دا ډیره غریب خزه ده ډیر په مهنت باندې دا کور ځنه جوړ کړو هغه دې کسانو په زور نیولې په زور دې غستې دي نو که داسې څوک چې یاره د دې دا کور را زادولی شي دې له ورکولی شي یا داسې څوک چې یاره دغه کور زه په بیا اخلم دیره به زه خپلې پیسې د نغدې پیسې ورکړم نو دغه بیا کېدی شي دې سره رابطه کولی شي دغه کور د خرڅول هم غواړي بهرحال ځکه چې د دې په کار نه راځي په زور دي نیولی شوی نو دې خو لکه په کار نه شي راتلی نو څوک یې اغستی شي نو ښه خبره ده دې سره رابطه کولی شي اوس په دننه زه اجازه غواړم هر چا ته چې خوشحاله اوسئ آباد اوسئ الله په امان.